فن نن چې تا د ټولو د وړاندې څه حرکت وکړو هغه دې ښه ونه کړو، تا زموږ ټول کلی شرمنده کړو. نه مشر خانه، نه اصل خبره دا نه ده، اصل خبره خو دا ده. بس بس، تا چې څه ویل هغه ته وویل، بس ټول کلی مه ګمراه کوه. ټول کلی ته پته ده چې دا پولیو یو افا ده، او په دې کې چې کومې قطرې استعمالیږي هغه په اسلام کې حرامې دي. خان صاحب، زه خو وایم چې د پولیو په دې مهم باندې قانوني طور باندې همیشه همیشه دپاره پابندي ولګوي، او دا سون پشان خلک کوم چې دا افا خوري دی له سزا ورکړي. خان صاحب، اوس چې اسد خان دین په منځ کې راوستو نو زما فرض جوړیږي چې زه ودرېږم او د حق ملګرتیا وکم. زمون په دین کې د پولیو ساس کې بالکل حرام نه دی، او په دې پابندی لګول خو بالکل درست نه دی. د چا د غلطو فیصلو په وجه کچری پچا ماشوم پولیو وشي نو هغه به هم یوازې د دې لاپرواهۍ ګناهګار نه وي، هم د هغې ماشوم او د هغو د خاندان د تباهۍ ګناهګار به هم وي. موږ شپږ خاندانه تباه شوي یو د دې پولیو په جوړ. اوس د دې ذمواري به د الله تعالی په مخ کې څوک په خپل سر اخلي؟ کم از کم زه خو دا بوج نشم چوتولی. تاسو چوتولی شئ دا بوج؟ مولانا صاحب، مولانا صاحب، دا مصیبت د قدرت د طرفه یو ازمایش وي، او کم کور چې د دې ازمایش نه تیر شي نو قدرت هغه له انعام ورکوي، او تا هغه کور د دې انعام نه محرومه کولی نه شي. او موږ دې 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 مصیبت له د پولیو نه څنګه ورکولی شو؟ په پوره دنیا کې صرف دوه ملکونه پاتې شوي دي چې په هغې دا ازمیښت دی. په ټوله دنیا کې شامل د سعودي عرب سره او ټولو اسلامي ملکونو د پولیو څاڅکي څکلولو سره د دې بیمارۍ خاتمه کړې ده، او خپل ټول نسلونه د دې ازمیښت نه بچ کړي دي. پوهېږئ چې ولې؟ ځکه چې هغوی دا بیماری ګڼلې ده، ازمیښت نه. او د بیمارۍ علاج په دین کې بالکل برحق دی. بابا بابا، د شازیب طبیعت خراب دی، زر کور ته راشئ. زه چې زور راځه. شازیبا، شازیبا، زما بچیا، اے زما بچیا، څه چلو شو، څه چلو شو زما په بچی. بابا، چېرته په دوه پولیو نشوه؟ زه چې شازیبا هسپتال ته بوځم. ڈاکٹر صاحب، اے ڈاکٹر صاحب، بچے لکھ لو بلاؤ کا نوید معصوم بوزے. ڈاکٹر صاحب خیریت خود دے؟ آو خیریت دے، زه دا هغه سره ټیسټونه کول غواړم. شازیب به یو ورځ دپاره ایډمیټ کول غواړي. یو ورځ دپاره؟ خو ډاکټر صاحب هغه خو پریشانه کېدو ضرورت نشته. څنګه چې ټیسټ رپورټ راشي زه به درته ووایم. او ها، ما دا هم اورېدلي چې تاسو پولیو مهم دپاره ډېر کوشش کړی دی. خو د افسوس خبره دا ده چې مشر خان پولیو مهم په کلي کې غیر قانوني قرار کړی دی. څه غیر قانوني قرار کړو؟ جی کاری، چې تا ته پته ولګېدا. خو مشر خان، تاسو داسې څنګه کوي شي؟ او بیا چې مولانا صاحب هم تاسو ته ټول حقیقت بیان کړو. زما ذمواري دا کلی دی، او د دې کلی دپاره فیصلې کول دومره اسانې نه دي. اسف خان ډېر طاقتور دی، دا ځلې به هم الیکشن ګټي، هم هغه به کونسلر جوړېږي. که چېرې موږ د هغه خبره نه اورو نو هغه به د دې کلی ټول ترقیاتي کارونه ودروي. دا اسکولونه، اسپتالونه، سړکونه، هر سبو بند شي. که دا خبره ده نو دې پیر اسد خان خلاف الیکشن ته به زه پخپله ودرېږم. اسفند، په خپلو جذباتو قابو وساته. چېرته دا ستا د ژوند اخرنی الیکشن نه شي.